Bismillahir Rahmanir Rahim. Kha. Razu bia Microsoft Excel class ho. Makhki record ki mung net cafe system bane kar karo chi sanga kawle shumung net hour paida ko, net minute paida ko, net second paida ko, net fees malung. Agan rus razu makhki zu. Bal example chiz tas ta kar ko maga da commission pa bara ke dai. مثلا تاسو یو ځکه کار کوي سامان خرڅوي یو کس ساتوي چې ورور دغه سامان دغه ریټ دی ځان ته خرڅوه مثلا په 130 روپۍ د ریټ دی ته د ماته 150 روپۍ راکوه دا نور ستا خپل کمیشن زل تر ازم یو انوان ورکوم سیلینګ آیټم بای کمیشن Shortly, come the same bold dummy got click size with the dune. This color motorwork. Oh, border motor this is border work. Or the I call the home spelling key the say shtibaki the bahana word item cost. Quantity, net cost, no, the price, net price, bill, commission per item, yeah, per item commission. Per item commission. Net commission او بل ورپسې بیلنس دا مې سنټر ته راوستو دې ته مې داسې بارډر ورک داسې کلر مې ورته ورکړه دا سیف کوم فکر وکړئ تاسو مثلا یوځي کې مشخص سامان خرڅوئ تاسو سره صرف هلته کې ریمونه خرڅوي تاسو ریم دی پکې صحیح ده ریم خرڅوي پکې همدارنګ تاسو سره مونیټور دی کنه ادا نور سامان خرڅوي نو دې لپاره اول خو زدا کار کوم چې کله زه غواړم چې څوک دلته ودی کې مونیټور درو پیسې دغه دا وخی لکه تاسو د فکر وکړي چې صرف مونیټور خرڅوي یا صرف تاسو کمپیوټر خرڅوي P3 P2 P4 کمپیوټر دی تاسو صحیح ده نو زه راځم دې لپاره چې زه کله هلته نوم ولیکم د آی ټی ایم هغه کوم شی چې موږ خرڅوو پرایس یې خپله هغه قیمت خپله وښی نو دې لپاره اف لوجیکل فنکشن استعمالوم دلته لیکم مساوي اف که چیرې دغه ځای د آی ټی ایم کې چا ولیکو یعنې دا مساوي شو د چی سره سی پی یو پی ټو یعنې پی ټو کمپیوټر شو نو کامه ته ماته وایي چې یاره دا دی په 2000 روپۍ د ریټ صحیح شوه کاما اف کچیر بیا سے چلو شو دی آئیٹم کی چاولی کو سی پی یو پی تھری نہ کاما سو کا ما تولی کا چیرا دادے پہ دریزہ روپئی کاما اف کا بیا سے چلو شو دیز کی چاولی کو پی فور دیز کی سو چاولی کو سی پی یو یا پی فور سسٹم دار سے شیو لکھ لو کہ پی فور نو کاما تما تو چیر دس الور ضرور پہ صحیح شوا کاما کچیر بیا سے چلو شو دیز کی چاو لکھو مونیٹور شپاڑا سنچا نو کاما تما تو سے چلو کہ ورتوی چیر دادے پو پنجل لسو روپے بندے کاما اف کچیر بیس چلو شو دیزی کی چاولی کو مونیٹور ولا سنج نو کاما تما تو وچی را دادائی پا ولا سو روپی بانده کاما اف کچیر بیس چلو شو دیزی کی چاولی کو مونیٹور اتلا سنج نو کاما تما تراوڑا چا تلا سو روپی دادا او کدا شینو
ما ته بیا څه چلو که صفر راوړه یو قوس دوه درې څلور پنځه شپږ انټر کلک کړه دا سیلونه ټول سلی که غواړي دا فارمول لاندې اپلای شي کنټرول ډي ښه بل راغلم ما ولیکم مثلا یو کس ماته ویل چې یاره زه تانه سی پی یو اخلم کم سی پی یو اخلي پی ټو ښه پی ټو اخلی پی ټو سی پی یو چې ته کله لیکي ډایرکټ سی پی یو ټو څنګه مې لیکل کم سی پی یو پی ټو ده ښه سی پی یو پی ټو پی ټی ایم ټو پی ټو مانا پین ټی ایم ټو ښه نو ډایرکټ ماته دغه پرایس ښه چیره دا په دوه زره روپۍ دي که زه ورته ولیکم چېره مونیټور خرڅوم مونږه کم یو مونیټور دی شپاړس انچ ډایرکټ ماته پنځلس روپۍ شو نه که زه ورته وایم چې یاره مونیټور دی یو کس یې اخلي کم یو دی اتلس انچ ډایرکټ پرایس قیمت شي دونه قیمت دی مثلا دی دوه دانې غواړي انسټیټیوټ ته وړي او پنځه دانې دی چې دی یو دانه اخلي دا چې دی درې د څلور اخلي نو نیټ پرایس څو کیږي مساوي فورمول څنګه دی دا پرایس به واخلی قیمت په اخلي ضرب مقدار کې کوانټیټي انټر کلک کړه تا ته خپله دغه مکمل آخري قیمت یا نیټ پرایس ښیي درته دا شو دی د نیټ پرایس څه شی دی دا نیټ پرایس دی پنځه دانې دي دانه په زر دوه زره روپۍ لاس پنځه دانې څوکې کړي لس زره روپۍ شوې ښه اوس تا ته پر آیټم کمیشن تا ته یو دانه باندې سو روپۍ راکوي او دا خو به ته پوهېږې تا ته به ویلي چې یاره په دوه زره روپۍ خرڅوه دوه سوه روپۍ دستا پکې صحیح ده نو څنګه معلومه از اکول ایف کچیر زل ترازم دا کینسل دا سب بنا رہا ہے ایف کچیر اسے چلو شو دیزی کے ماولی کو چیشے مولی کو سی پی او پی ٹو نو کاما سے چلو کا ما تا دو سو روپے و خیدل تا زکر دا اگر کی ما تا دو سو روپے بات کی گی صحیح دا کاما ایف کچیر اسے چلو شو دیزی کے ماولی کو سی پی او مساوی شو سسرا سی پی او پی 3 نو کاما سے چلو کاما تولی کچیرا دے کی دی ما تا دری سو روپے پاتے کی گی کاما ایف کچیر سے چلو شو ہم دا خزائن دے او مساوی شو سسرا مساوی شو سی پی او پی 4 سر شو نو کاما دے کی ما تا یو سو پنزو سو روپے پاتے کی گی کاما کچیر سے چلو شو دیزی کی ما اولی کو مونیٹور یعنی خرس شو مونیٹور کمو شپاڑا سنج ما ته وایي چې دې کې سل روپۍ ته پاتې شوې کامه کچیر بیا څه چلو شو دیز کې ما ولیکو مونیټور کم مونیټور ولس انچ نو کامه ته ما ته وایي چې یاره دې کې دته دوه سوه روپۍ پاتې شوې کامه ایف کچیر څه چلو شو دا زه مساوي شو مونیټور کم یو اتلس انچ سره کامه ما ته وایي کې دته سل روپۍ پاتې شوې او کنه نو ما ته صفر وخایه یو دوا درې څلور پنځه شپږ انټر کلک کړه دا لاندې راوړ دی پورې کنټرول ډي اپلای کړه نو کوم شی چې ته خرڅې هغه تا ته کمیشن خپله ښیي چې دې کې ورور تا ته دونه روپۍ پاتې کیږي خپله اټومیټک تا ته وایي چې دونه روپۍ تا ته دې کې پاتې کیږي ګوره یو دانه کې تا ته وایي ګوره سی پی یو دان پی ټو دې خرڅه کړه دوه زره روپۍ دانه ده پنځه دانې دې خرڅه کړې چې لس زره روپۍ کیږي دې کې ورور ستا ټولې دانه کې ستا سو روپۍ تا ته پاتې کیږي دوه سو روپۍ پاتې کیږي ټولې د سو روپۍ دې کې وګټلې مساوی څه چل به وکړي دا پر آی ټی ایم کمیشن دا به واخلي ضرب به کوانټیټي کېږي چې دانه کې پنځه سو روپۍ دي پنځه دانه کې به سو روپۍ پاتې کیږي زر روپۍ ته پاتې کیږي همداسې دا سلیک لاندې راځه کنټرول ډي کلک کړه ته د معلومات کې چیرې دی کې ما دونه روپۍ نیټ کمیشن مطلب دا چې ټول ما کومه ګټه کړې دونه ده پکې دلته راځم لیکم نیټ اماؤنٹ لیکم دا مې بورډ دلته راغلم دا مې ټول جمع کړه آلټ مساوي آلټ مساوي به ولیکئ انټر همدارنګې راغلم یا ولیکئ از اکول سام قوس شروع دا به راغی که نو کوانټیټي خو زه نه جمع کوم او که جمع م کړو خیر فرق نه کړي دا جمع کړه څومره آشیا مونږ خرڅ کړي آی ټی ایم مونږ خرڅ کړي دونه صحیح شوه نیټ پرایس څومره کیږي دا مسانه خبر ده آلټ مساوي صحیح شوه انټر کلک کړه دا پر آی ټی ایم کمیشن تا څومره شوې دې سره زموږ کار نشته دا جمع کوو نیټ کمیشن آلټ مساوي انټر کلک کړه دا شو پکې نیټ بیلنس تا ته تا سره دغه کس سو روپۍ کیږي تا چاند سامان چې تا ته درکړي دلته به راشي آلټ مساوي چې د کله ولیکه آلټ مساوي او دا ځای به د سلی کې ورته بعضې وخت کې داسې راځي دا ځای به سلی کې ورته دا مې ټول بولډ کړه څه چل مې وکړو اوس وګورئ ما ته وایي ورور تا د
دونه روپے سامان خرچ دا دا پاک تعالی ستانی شان خرچ کړی دی چې دا ټول سامان چې تا خرچ کړل ستانی دا 3200 روپے کیږي پدې کې تاسو را دې کس لکه ستاپ کې دی کې 1500 روپے کمیشن شوی تر اوسه پورې دا کس 100 روپے کیږي از ایکوال لکه کس 100 روپے پاتې کیږي صحیح شوه د نیټ پرایس نه به واخلې منفی به کې 6 به فرم منفی کې نوٹ کمیشن ستا غ خپل کمیشن چې ستا 100 روپے کمیشن کیږي انټر کلک کا او دا لاندې سي اپلای کا کنټرول ډی کور تا ته ضرور دا سامان چې تا خرڅ کړل د 1000 روپے 100 روپے پکې دستا کیږي او 9000 روپے دا غسړی کیږي پکې کم چا چې تا دا سامان په کمیشن بندر کړل دی ته به چې دا کله تا سامان څومره چې خرڅ کړل دی دا دی د 3200 روپے چې په دې کې ستا 1500 روپے ستا کیږي او 1200 روپے دا غسړی کیږي دا بغه ته ورکې ته پکې که په همدې شکل مثلا ته لاندې انټری کې تا مثلا سی پی یو پی 4 د خرڅ کړه پی 4 پی 4 پینټم 4 کمپیوټر د خرڅ کو تا ته وي دانه په 3000 روپے دی او کس ول چې رزلستاني د ناخلم لستاني ډایرکټ تا ته وي چې 3000 روپے شپې او په دې دانه کې تا ته 150 روپے پاتې کیږي ټول تا ته بیا 1500 روپے پاتې شوي اته 1500 روپے به تا غسړی ته دی کې ورکه کم نه سیلان بل انټری ته کې مثلا تا ته چې ما خو مونیټر خرڅ کو کم یو مونیټر دی اته لا سینچ نو تا ته خپل وي چې دې کې ته 300 روپے دانه دی او دې کس ته نش 3000 دانه واغسلی نو 2200 روپے شوي ټولې او 100 روپے پکې ستا دانه کې کیږي سلور دانه د خرکړي سلور خرڅکړي 1200 روپے ستا شو پکې او شپه 1800 روپے هغه کس ته ورکې پکې ټوټل هم تا ته جمع کیږي یاره ستا پکې دونه کیږي دا کس ستا کمیشن یو ورځ کې 3000 روپے شو دا کس دونه سامان شو پکې دا بل طریقه باندې موږ سره د ایف لوجیکل فنکشن اگزامپل خدای نور ستر اعظم ز تاسو ته کار کوم ګریټ معلومول خدای اگزامپل ز تاسو ته کار کوم لاندې تا لکه تاسو یوزی کی ټیچر استئ غواړی یو یا چرته مدیریت کوی کنه نو تاسو رقم کسان داخله کی دا غی ریزلټ دانور ساين هر سم معلومول غواړی سکالرشپ سمره کی یوتا صحیح شو دلته اعظم یو ټیټل ورکوم student registration form dami lik dami bold ko size mein utla cut ko dun das yo border mein to work save control s khawal likam student name program صحیح شوه بل فیس پروگرام او بیا مارکس څو نمبرې دوی وړي دي ریزلټ صحیح شوه بل نیو پروگرام نوی پروگرام کې سبتي نام کوي که نه کوي اډمیشن کوي نیو پروگرام شو پکې بیا د دغه فیس 100 روپۍ شو پکې دې لپاره 100 روپۍ سکالرشپ شو scholarship scholarship aur pasi mung sir bol chhi di scholarship ha awal zada da assalamu alaikum le khotra wadum da kam title chim ngur kar da lag zar khatum sa khadam tu li ko da mtu select lo bold me kedas ha scholarship shu pake net fees دیکھی پیٹ سو شمون سرا 100 روپے بیلنس شمون سرا بعد کسان ویچی رما سرا فیس نشتا دا وقت دون پیسی نور نشتا دون وقت دون پاتی شوی نو آغا با معلوم اول غواری کنا خراغ لم دیتے ہم بیاد اسی کلر ورکا دا سیلو نمی ٹول دا سیلیکٹ مثلا مون سرا دا غا سٹوڈنٹان دی ولی دے پاکی مون سرا علی شو مون سرا خان شو جان شو سلام شو مونږ سره اسلام شو کمال شو دا کسان دي مونږ سره غواړم چې کله زه ولیکم پروګرام صحیح شوه لکه دی مونږ سره ټولو مونږ سره ونډوز کې اډمیشن کړو سبتنامه کړو داخله کړو صحیح شوه مارکس دې کس مونږ سره نه نوی نمرې وړي دې اتاتیا د واویا د شپک شپې ته دی 1514 چې دی سلا د چې بیا شپک شپې ته شپې ته وړي د چې دی اویا وړي دی او دا کس دی وړي دی مونږ سره سلور سلوخت او د کس وړي دی مونږ سره اتاتې نمبر 88
خاوس کم ریزلٹ سوک پکې پاس سوک فیل سوک اے گریڈ سوک بی گریڈ دی دا معلومه ول غواړو نو اعظم لیک مساوی اف کچیر سره چلو شو دا مارکس نه دی لوی یا مساوی وو د سو سره د نوی سره نو کاما تاسو ماتو کاما تاسو شیر دا کس اے پلس گریڈ دی کاما کدا سی ونو شنو بیا سره چلو ک اف بل کنډیشن لګو دا نمرې لوی یا مساوی و دا تیا سره نو کاما ماته سو کا و چې دا بی پلس صحیح شوه کاما کدا سی بیا ونو شو یان دا کس بی پلس نمرې دینم کمې وي دا نمرې نه دی کمې وي اخا لوی یا مساوی د سو څخه دا بیا سره نو کاما سو کاما ته چې دا کس دی سی پلس نو کاما اف کچېری بیا چلو شو دا نمرې نه دی لوی وي د سو نه لوی یا مساوی د 50 سره نو کاما ما تاسو وایي چې دا کس صرف پاس شوی دی اے پاسټ کاما کنه داسې نو ما تاسو کاما ته وایي چې ریپیټډ دا کس فیل شوی دا بیا سر نه وي سو اف دی درې اف سلور اف مون از کړی دی یو قوس دوا درې سلور انټر کلک کا نو دا سلیک لاندې سه کنټرول ډی کلک کا نو اوس ما ته وګوره اټومیټک خپل ښیي چې دا کس اے گریډ دی دا بی گریډ دی دا مونږ سره صرف پاس شوی دی او دا چې دی دغه شی دلته وګوره خپله مونږ ته هر څه څه کوي ښی منده صحیح شوه دا دی په دی دا وګوره مونږ ته خپل اټومیټک راته وښودو چې دا کس دغه گریډ دی دا دا دی او دا دا دی هر څه مونږ د کلیر کړو دی ځکې ښه دا دی په دی بل راغلم څه چل مې وکړو اوس نیو پروګرام دا کس خو به نیو پروګرام وایي که نه او دا راغی دا وایي چې یاره زه خو ورلډ وایم ایم ایس ورلډ دا خو ریپیټ شوی دی دا بیرته ونډوز وایي مونږ سره صحیح شوه دا مونږ سره ایم ایس ورلډ وایي او بالکل صحیح شوه دا هم چې دی ایم ایس ورلډ وایي پته که پاس شوی دی دا مونږ سره ایم ایس ورلډ وایي او دا هم چې دی ایم ایس ورلډ وایي مونږ سره او دا هم ایم ایس ورلډ وایي صحیح شوه دا دی په دې اوس د دې فیس 100 روپۍ دی 100 روپۍ فیس دنه موږ واخلو لکه دا 100 روپۍ فیس کیږي د دې لپاره چې زه نوم ولیکم د پروګرام اټومیټک ماته فیس خو لازم لیکم او تم چې اف کچېر سره چلو شو دیز کې چا ولیکو دیز کې ما سوي څه چې څه شی ولیکو وینډوز وینډوز ولیکو ته ماته چې د وینډوز 100 روپۍ فیس دی کما اف کچېر بیا سره چلو شو دغه ځکه نه دغه ځې دا پروګرام کې چا ولیکو سوي ولیکو ایم ایس ورلډ ولیکو نو کاما ته ما داسه چلو کاما ته ولې چې دا 100 روپۍ فیس دی کاما اف کچېر بیا سره چلو شو دغه پروګرام تاسو ته نه معلومی کې دیز کې زدا ایرو کی باندې لاړم غزه مې سلیک کړه موس باندې سلیک هېره غلط راځي نو کاما سره چلو کا زه تم چې ایکس ایم ایس ورلډ یک کچېر دا زما سوي شو د ایکسل سره نو کاما ته وجه د ایکسل 200 روپۍ فیس دی صحیح شوه اف کچېر بیا سره چلو شو د قزې دا نیو پروګرام مساوي شو سره ایم ایس ایکسس سره مساوي شو نو بیا ورته چیرې دا اې دې چې 2000 روپۍ فیس دی کاما اف کچېر بیا سره چلو شو دا نیو پروګرام کې چا ولیکو پی پوینټ پاور پوینټ صحیح شوه یا ودلیکه چې پاور پی این ٹی چا څه شی ولیکو ولیکه چې پاور پی این ٹی نو کاما ماته څه چلو کاما ته ووایه چې یاره د زموږ سره دی 500 روپۍ فیس شپږ 100 روپۍ فیس دی او کنه نو بل پروګرام کرا هغه فیس ورته صفر ونیسه ځکه هغه موږ سره نه تدریس کیږي درس نو څوک نه ورکوي یو قوس دوه درې څلور پنځو دیم پنځه قوسه شو انټر کلک کا دا داسې دا سیلونه ټول سلیک کا او سیلونه ټول سلیک کا او داسې کنټرول ډی کلک کا نو ټول لاندې شي خپل به اټومیټک اپلای شي دا دې په دې نو څو ګور ماته وي چې دا کس یې مسوډ کې سبټ نام کوي رجسٹریشن کوي یعنی اډمیشن کوي دیږي د دې 100 روپۍ کیږي د دونه کیږي دا چې بیرته وینډوز وینو 100 روپۍ فیس دی اوس دلته ګور دی کې بعضې کسان اے گریډ والا دي بعضې بی دي بی ایس سی دي بعضې پاس شوي دي دې لپاره به خو سکالرشپ هم وي که نه که تاسو فکر کړی اے گریډ والا دپاره کله چې تاسو انسټیټیوټ کې درس وایي نو هلته کې که چېرې تاسو اول نمره شي تاسو ته 30% 30% تاسو ته څه کوي سکالرشپ درکوي بی گریډ دپاره 40% 20% سکالرشپ وي او سی گریډ دپاره 10% یا 10% سکالرشپ وي صحیح ده نو دا سکالرشپ څنګه تاسو معلومولی شئ او کم چې ریپیټ یې هغه دپاره خو سکالرشپ نشته او کم چې پاس یې هغه دپاره هم سکالرشپ نشته ریپیټ خو به خپل پیسې ورکړي او پاس خو به هم خپل پیسې ورکړي ځکه هغې پاس شوي دي سره نو راځم لیکم ورته یم چې از ایکول اف کچېرې سره چلو شو دغه دا ریزلټ نه دی
مساوی وس سره مساوی ا پلس سره اولو نو کامه تاسو چلو کا دا فیس نه دی دا فیس او ا دا فیس لاندې راځمه لاندې راغلم زه کاغذ کی موز دلته کلک نکی کی موز باندې زه کلته فارمولا دا چې دی والا ضرب کا پسو کې دیر شو کې تقسیم کا سلو باندې صحیح شو یعنی کچیر ای والا گریٹو دا کس اول نمرو نو سلو کی د د فیس نه د کم پروگرام کی نیو پروگرام وی د د فیس ماته ډیر فیس د پیسې او باسی د سکالرشپ کیږي کاما کچیر بیا سه چلو شو دا ریزلټ د کسو د ریزلټ مساوی شو دو بی پلس سره بی پلس سره نو کاما تاسو چلو کدا سه کار بو کی چې دا فیس نه دغه دغه ځای لاندې راځي د سیلاند را دا زه واخله ضرب کا سو کې شلو کې او تقسیم کې ډیر شو باندې اصلو باندې ځکه 20 سلو کې شری شل فیصد مراته اسکالرشپ دو آفیس خواتن دو تور کول کیږي کما کچری بیا څه چلو شو دا اف کچری دا ریزلټ مساوی شو سر مساوی شو سی پلس سره یعنی سی گریډ شو دریم گریډ شو نو کما څه چلو کې د غفیس نه ده د بر لاړ شو د سی موس باندې د قزه واخله ضرب کا سو باندې 10 تقسیم سل یعنی سلو کی لس فیصد او کنو او کنا اے نو بی نو سی نو نو بیا بس چلو کی ہم دا خپل فیس ورته خے دغه دا بر بر لاشا دغه فیس ورته خے صحیح شو یو دوا درې چون درې اف مونږ استعمال کړی نو درې اف قوسونه بند انټر کلیک نو لاندې راځه کنټرول ڈی کلیک او سو ګورا دا کم کسان چی دی خا یو ځکه مونږ لاغه وشو لیک درې اشتباه شو اف 2 کلیک کوم بیرته دلته درې کوم اف 2 دا غزی کنه دی دا دیز کی دا پاکو دا دا پاک اخر کی دلته بس صرف اولی کی اے صفر کوٹیشن کی بس صرف نی سنٹر کلک کا او دا لاند رازه سے کنٹرول ڈی کلک کا اوسو گوری دا کم کسان چوس گور دا ایم ایس ورڈ کے ایڈمیشن کرے دے سا داخلہ کرے اے گریٹ والا ایم ایس ورڈ وے 0 روپے فیس تھی د دې کس ته پارک کدای دا پروگرام دلته ایڈمیشن سپینامو کی کنا دا داخله واخلی نو 300 روپے د تمرات کیږي ځکه اول نمبر دی ڈبل کا سی ریپیټ شوی ونڈوز کی بیا وی د لپاره اس سکالرشپ نشتا دا کا سی سی گریڈ دی بیا دا ایم ایس ورڈ کی درس وی کنه نو 0 روپے فیس دی سی گریڈ پر 10% یا 10% دلته ګوره 100 روپے شوی ام دارنګ دا کسان چې صرف پاس شوی دی د لپاره هم سکالرشپ نشتا او دا لاندې کس هم سی گریڈ ګور دته 100 روپے شوی سکالرشپ ځکه 10% یا 10% شری 100 روپے کی دا کس چې بی گریڈ ګورلتا دا چې بی گریڈ پر 100% دی نو د 0 شل فیصد هغه کې تاسو 200 روپے د منات کیږي دا سکالرشپ معلومول د کسان لپاره اوس د کس نه 100 روپے فیس مونږ واخلو دا خو اسانه خبر ده غټه خبر نه ده سوال کې مساوي د فیس نه بوالای ماینس پکې منفی پکې سه سکالرشپ انټر کلیک کړي او دا لاندې سه اپلای کړي کنټرول ډی کلیک کړي کنټرول ډی اوس وګوره د کس نه وې تاسو واخلای 100 روپے فیس 300 روپے 200 روپے فیس ولی ځکه 0 روپے اډمیشن دی د دې ورډ پروګرام او 300 روپے د سکالرشپ کیږي او 200 روپے پات کیږي دته دا بته والی او د کس ونډوز کی به تر ازیدنه پورا والی ځکه سکالرشپ نه لري دا کس وګوري 100 روپے سکالرشپ دی 900 روپے د والدا وګوري 200 روپے د 300 روپے ته واخلې صحیح شو اوس د کوم دا سټوډنټانو کوم بازه کسان فیس پیسې راوړي به بازه نه وی راوړي د کس سره مثلا د کوم چې 1 ګریټ والا د ویل چې ما سره خو 500 روپۍ دي نورې رسر نشته دا به سبا تر وړم خو 500 روپۍ ته پیټ له 100 روپۍ د باندې پاتې شوی مساوي د نت فیس نه به واخلي ماینس به کوي پیټ انټر کلیک کوي دی باندې 200 روپۍ پاتې شوی دا بلان دا سب کنټرول ډی کلیک اپلای کوي وګوره چا چې پیټ نه دی کړی نو مکمل دی پیټ نه دی کړل مکمل پیسې پاتې د باندې پاتې کته ټول کې چیر د 100 روپۍ راکړي نو د خپل راځي اتوماتیک دی باندې 200 روپۍ پاتې شي دا وګوره 0 روپۍ فیس ته 0 روپۍ د مکمل مات راکړي وې د باندې اس فیس نه دی پاتې شوی صحیح شو بیلنس معنا کوم فیس دی کس باندې پاتې شوی دا موږ سره بل د سټوډنټ رجستریشن فارم تاسو ما کارو کو اف لوجیکل فنکشن باندې کوم ځای کور دلته م تاسو اف لوجیکل فنکشن یوز کو او همدارنګ ما دې کی تاسو ته یوز کو دلته شو دی فیس کی مته یوز کو صحیح شو او بل م دلته م تاسو سکالرشپ کی م اف ته دی کی ګورو شو دی کی مو شو دی کی ا گریډ کی مو شو فیس کی مو شو سکالرشپ کی مو شو او دا درې وړه خو فارموله وی چې تاسو ما کارو کی دا فنکشن دا اف لوجیکل فنکشن دا فارموله وی دا موږ سره د سټوډنټ رجستریشن فارم خا نور انشاءاللہ با نیکس ریکارڈ کے تاسو تا ریکارڈ کم دیزی پوری دی ریکارڈ کے بس تھے